هلمند د طالبانو بریدونو کې شاوخوا 40 عسکر وژل شوي، 15 ژوندي نیولي. د هلمند ولایت په مرکز لښکرګا او بیلابیلو سیمو کې د طالبانو د بریدونو په ترڅ کې تر 40 زیات عسکر وژل شوي او 15 نورې طالبانو ژوندي نیولي دي. طالب بیان په بیلابیلو ټویټونو کې د دغه بریدونو خبر ورکړی او په یو ټویټ کې لیکلي چې د مرکز لښکرګا د 9مې حوزې د رود د غاړې پوسته تیره شپه د جګړې په ترڅ کې طالبانو نیولې ده. طالب بیان یوسف احمدی وای په دې جګړه کې قومندان سراج او وو پولیس ووژل شول، دوی ژوندي نیول شوي او د پوستې درې موټر سوځول شوي او وو میله وسلې طالبانو ته لاسته ورغلي دي. دغه راز د نهل سراج د ګولایي سیمه کې یوه پوسته طالبانو نیولې، د قومندان حکمت په شمول 15 عسکر وژل شوي او له اووم میله وسلو سره درې عسکر هم طالبانو ژوندي نیولي دي. همدارنګه د نهل سراج د پوپلزیو سیمه کې د کندهار پر سرک هم یوه پوسته سقوط شوې چې د طالبانو په وینا اوو عسکر پکې وژل شوي دي. طالبانو ویلي چې تېره ورځ د هلمند د ناوې ولسوالۍ د ژړ صاحب ټانګانو ګودر تبیلي او لوی کلي سیمو کې د پوستو اربکیانو پر پوستې او عملیاتي قوې بریدونه شوي چې 15 عسکرو ته پکې مرجوبله اوښتې او ګڼ شمېر وسایط تخریب شوي دي. د هلمند امنیتي سرچینو په بیلابیلو سیمو کې د طالبانو بریدونه تایید کړي، خو د اوښتو تلفاتو په اړه یې تر اوسه معلومات نه دي ورکړي.